زار بواخلې زما زار بواخلې مال وعده نه کې خو بابا زار بواخلې الله زار بواخلې زما زار بواخلې مال وعده نه کې خو بابا زار بواخلې زما د خوانه مزه زما زار بواخلې او شابه بلا سراشه دنیا زار بواخلې تاج په سر خیال یې کوا باچا زار بواخلې د خپلو اوښکو مشغولانه د خپلو اوښکو مشغولاتو به دې نه پرېښودم د خپلو اوښکو مشغولاتو به دې نه پرېښودم چې مړ کولم د سبا ته به دې نه پرېښودم او مینې په مینې په دې یوه خبره کې مې ستا ومنل مینې په دې یوه خبره کې مې ستا ومنل چې د بل چا سره زنا ته به دې نه پرېښودم مینې په دې یوه خبره کې مې ستا ومنل چې د بل چا سره زنا ته به دې نه پرېښودم او هسې نقام ځان سره واخلم سپوږمۍ ته لاړ شم سترګې مې وتړه رڼا ته به دې نه پرېښودم او چې لیونی دې کړم د سپي په غپا هم تاویږم چې لیونی دې کړم د سپي په غپا هم تاویږم یاد شو یو وخت شو چې ګډا ته به دې نه پرېښودم لیونی دې کړم د سپي په غپا هم تاویږم یاد دې شو یو وخت و چې ګډا ته به دې نه پرېښودم او په خپلو لاسو به دې تود تنور ته ویشتې وم خو په خپلو لاسو به دې تود تنور ته ویشتې وم خو د ګاونډي په لاس سزا ته به دې نه پرېښودم او پیسې مې وګټلې اوس راپسې لارې ګورې پیسې مې وګټلې اوس راپسې لارې ګورې غریب سړی و نو خوا ته به دې نه پرېښودم پیسې مې وګټلې اوس راپسې لارې ګورې غریب سړی و نو خوا ته به دې نه پرېښودم او اوس هغه تاج چې زما په اوښکو ترس نه خورې اوس هغه تاج چې زما په اوښکو ترس نه خورې ته هغه تاج وې چې سودا ته به دې نه شي دغه شعرونه وایم چې هغه وخت بېلو چې مې ویل درته والی واخلم یا سره هغه وخت بېلو چې مې ویل درته والی واخلم اوس دې قسم دی که جانانه په روپۍ واخلم هغه وخت بېلو چې مې ویل درته والی واخلم اوس دې قسم دی که جانانه په روپۍ واخلم او ماته د نورو احساس راکړي پرې خوشحاله شمه ماته د نورو احساس راکړي پرې خوشحاله شمه په بعضې وخت کې ښې مزې د بېوسۍ واخلم او امیل به نشم ارمان دی نو که وشم چېرته امیل به نشم نو ارمان دی نو که وشم چېرته څومره خوندونه به د یاره له مرۍ واخلم امیل به نشم ارمان دی نو که وشم چېرته څومره خوندونه به د یاره له مرۍ واخلم او مزدور سړی یم چې دیاړي وکم نو فکر کوم مزدور سړی یم چې دیاړي وکم نو فکر کوم په دې غوړي واخلم که مور له پې ګولۍ واخلم غریب سړی یم غریب سمنه مزدور سړی یم چې دیاړي وکم نو فکر کوم په دې غوړي واخلم که مور له پې ګولۍ واخلم او اجل صاحب وی روزګار خراب دی تللی دی خو هغه دپاره دغه شعر و چې روزګار خراب دی د ملا نصیرالدین کار کوم روزګار خراب دی د ملا نصیرالدین کار کوم چرګه به پټه کړم هغې له واګۍ واخلم او بل شعر دی چې په خپله خاوره د خپلواک ژوند سبق دې راکو په خپله خاوره د خپلواک ژوند سبق دې راکو منظوره غاړه درنه واخلم که کوږۍ واخلم په خپله خاوره د خپلواک ژوند سبق دې راکو منظوره غاړه درنه واخلم که کوږۍ واخلم په خپله خاوره د خپلواک ژوند سبق دې راکو منظوره غاړه درنه واخلم که کوږۍ واخلم او غربته ونښله راځه خو چې مالداره شم نو غربته ونښله راځه خو چې مالداره شم نو که خدای په لاسو راکړې بیا به دې ابۍ واخلم غربته ونښله راځه خو چې مالداره شم نو که خدای په لاسو راکړې بیا به دې ابۍ واخلم او پشم باران دی او زه تاج په موده پس راغلمه پشم باران دی او زه تاج په موده پس راغلمه زړه خو مې نن غواړي چې خوله درنه جینۍ واخلم پشم باران دی او زه تاج په موده پس راغلمه زړه خو مې غواړي چې نن خوله درنه جینۍ واخلم او چې راواپس کړې کړم وروسته ټینګ شوه چې بابکه
مړ شوې هسې یار خبرې چاته کوي بابا که مړ شوې هسې یار خبرې چاته کوي د خپلې خاورې د اختیار خبرې چاته کوي او هغو د خپل وطن بقا ته له دې هم تېر شوي ته چې په فخر د کمدار خبرې چاته کوي او وړي د پولیس مقابله کې به دې ایسته مړ کي دلته چې لږ هم د سرکار خبرې چاته کوي وړي د پولیس مقابله کې به دې ایسته مړ کي دلته چې لږ هم د سرکار خبرې چاته کوي منظوره تا سره په تک باندې راځي نه دي لا سر به بېلې چې د دې لار خبرې چاته کوي منظوره تا سره په تک باندې راځي نه دي لا سر به بېلې چې د دې لار خبرې چاته کوي زه خو تمامه شپه د ځان سره ګڼېږم خو ته د ګودر او د چینار خبرې چاته کوي